د خويندو او د مندو د سلګونه نشرمېږي د خويندو او د مندو د سلګونه نشرمېږي چې بلې دې پر کور دي د لمبونه نشرمېږي ستا هر ورځ دوا درې ماشومان الوزي ببم ستا هر ورځ دوا درې ماشومان الوزي ببم نو ته د هغو پرې پرې پښو لاسونه نشرمېږي ته نر یې چپه خوله ناز یې ستا حک وړانګه سنا غواړي ته نر یې چپه خوله ناز یې ستا حک وړانګه سنا غواړي رښتیا وایا د دغو جینکو نه نه شرمېږي ابس دې اوږده کړي دي بس ځان دې پرې ببر دی ابس دې اوږده کړي دي بس ځان دې پرې ببر دی د خپلو سڼو ګیرو او بریتونه نه شرمېږي راوړي یې تصویرونه ماشومان هرې جلسې ته راوړي یې تصویرونه ماشومان هرې جلسې ته د هاغو ورکو ورونو پښتنو نه شرمېږي هارون بیلو طاهر داوړ مشال دې څنګه هیر کړل هارون بیلو طاهر داوړ مشال دې څنګه هیر کړل بیننګا د نقیب د پرهرو نه شرمېږي وحید ماشومان پکې د ژمی برانونه وحید ماشومان پکې د ژمی برانونه اته د بکا خیل کېم د خیمو نه شرمېږي چلاندې تر دیوال یشول قرانونه کتابونه چلاندې تر دیوال یشول قرانونه کتابونه د ورانو مدرسو او جماعتو نه شرمېږي پتا کې نه غیرت شته نه پښتو پنوم ګلخان یې پتا کې نه غیرت شته نه پښتو پنوم ګلخان یې چې ته د ګیلمن د پیغورو نه شرمېږي چې ته د ګیلمن د پیغورو نه شرمېږي